الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قرانو قدر منو محسلينو رنو زمغ مزمون د عمومي بيولوجي مزمون ده. مخکې د دې نه چې موږ د بیولوژي تعریف وکړو او د تعریف تشریح وکړو، ښه دا ده چې بیولوژي د طبیعت یوه برخه مطالعه کوي او هغه د طبیعت ژوندۍ برخه مطالعه کوي. نو موږ باید موضوع د طبیعت نه راونیسو او وایو چې طبیعت څه شی دی. طبیعت الله جل جلاله پیدا کړي مخلوقات عبارت له طبیعت څخه دی. څه چې الله جل جلاله پیدا کړي دي دا یو طبیعت ته. خو په طبیعت کې دوه ډوله موجودات ژوند کوي، یو دا چې ژوندي موجودات دي او یو دا چې مړه موجودات دي. زمن سروکار د مړو موجوداتو سره نشته. د بیولوژي د علم سروکار د مړو موجوداتو سره نشته. د بیولوژي علم د ژوندیو موجوداتو سره سروکار لري، خو مړه موجودات د یو ځانګړي علم په وسیله باندې، لکه منرالونه، لکه معدنونه، لکه قانونه، لکه ذخایر، لکه په ځمکه حوادث، دا د جیولوژي د علم مختلفې برخې دي او جیولوژي ده چې د دې سره سروکار لري. خو موږ څه وایو؟ موږ وایو الله تعالی د ژوندیو موجوداتو د مطالعې لپاره یو علم پیدا کړی چې دې علم ته موږ بیولوژي وایو. او وایو چې بیولوژي څه شی دی. بیولوژي یو تعریف لري چې په خپله د بیولوژي کلمه د بایوس او لاګوس څخه اخیستل شوې ده، یا د ژوند پوهه ده، د ژوندیو موجوداتو پوهه ده چې ژوندي موجودات د کوم علم په وسیله باندې څېړل کېږي. ژوندي موجودات د یو ځانګړي علم په وسیله باندې څېړل کېږي چې دې علم ته د بیولوژي علم وایي. موږ څه وایو؟ چې که تعریف د بیولوژي موږ راونیسو او وایو چې بیولوژي هغه علم دی چې د ژوندیو موجوداتو خصوصیات، د ژوندیو موجوداتو اوصاف، د ژوندیو موجوداتو د ژوند طرز تر مطالعې لاندې نیسي. ژوندي موجودات د خصوصیاتو په لحاظ سره توپیرونه لري. ژوندي موجودات د ژوند د تیرولو په لحاظ سره توپیرونه لري. ژوندي موجودات د غذا د اخیستلو په لحاظ سره توپیرونه لري. نو همدا علت دی چې بیولوژي هغه علم دی چې ژوندي موجودات، د ژوندیو موجوداتو خصوصیتونه، د ژوندیو موجوداتو د ژوند طرز، د ژوندیو موجوداتو ریپروډکشن، د ژوندیو موجوداتو ترانسپایریشن، د ژوندیو موجوداتو ریسپایریشن، د ژوندیو موجوداتو د ژوند محیط، دا ټول د بیولوژي د علم په وسیله باندې مطالعه کیږي. خو ژوندي موجودات په ټوله معنا په دوه دستو باندې ویشل کیږي. یو دا که موږ د انوارمنت ته وګورو، محیط ته وګورو،
موږ به پکې دوه ډوله ژوندي موجودات وګورو، یو به پکې نباتات وګورو، بل به پکې حیوانات وګورو. چې د بیولوژي علم یو ځانګړی نوم د نباتاتو لپاره لري چې موږ ورته څه شی وایو؟ پلانټ ورته وایو. او د حیواناتو لپاره هم یو ځانګړی علم ولري، نوم لري چې موږ ورته څه شی وایو؟ انیمالز ورته وایو. چې موږ ورته وایو؟ انیمالز ورته وایو. خو نباتات یو ځانګړی عالم دی، حیوانات یو ځانګړی عالم دی، خو د بیولوژي علم د ټولو ژوندیو موجوداتو څخه بحث کوي. دا چې د نباتاتو لپاره ځانته علوم دي، چې دا علوم یا هغه علم چې نباتات تر مطالعې لاندې نیسي، دې ته موږ څه شی وایو؟ دې ته موږ بوتاني وایو. بوتاني هغه علم دی چې نباتات تر مطالعې لاندې نیسي. خپله بوتاني یوه یوناني کلمه ده، معنا یې ګیا ده، خو هغه علم دی چې نباتات تر مطالعې لاندې نیسي. په نباتاتو کې خو مختلف نباتات دي، لکه ټریډوفایتا دي، سپرماتوفایتا دي، برایوفایتا دي، هایدروفایتا دي، مختلف نباتات دي. خو د مختلفو نباتاتو مختلف خصوصیتونه د مختلفو علومو په وسیله باندې مطالعه کیږي، خو ټول د بوتاني د علم په چوکاټ کې. یو دویم دا چې انیمل یا حیوانات دي، هغه علم چې حیوانات مطالعه کوي دا علم د څه په نامه باندې یادیږي؟ دا علم د زولوژي په نامه باندې یادیږي. د څه په نامه باندې یادیږي؟ د زولوژي د علم په معنا باندې. زولوژي د دوه یوناني کلمو څخه جوړه کلمه ده چې زو په معنا د حیوان او لوژي په معنا د پوهې، یعنی هغه علم دی چې د حیواناتو په اړه باندې معلومات انسانانو ته ورکوي. مثلا حیوانات د غذا د اخیستلو په لحاظ په دریو کټګوریو باندې موږ ویشو. یو ډول حیوانات دي چې هغه کار نیولس دي، غوښې خوړونکي دي، لکه زمریان دي، پړانګان دي، پیشوګانې دي، لیوان دي، ګیدړ دي، دا کار نیولس دي یا غوښې خوړونکي دي. دا یو اړخ، دا یوه کټګوري. یو ډول حیوانات دي چې هغه هاربی اورس دي یا واښه خوړونکي دي، مثلا غواګانې دي، پسونه دي، اسونه دي، میږې دي، دا هوسۍ دي. دا هغه حیوانات دي چې هغوی واښه خوري، واښه خوړونکي دي. یو اومنیورس دي یا هر شی خوړونکی دی، لکه انسان هر شی خوړونکی دی. نو د غذا د اخیستلو په لحاظ باندې موږ یوازې په دریو کټګوریو باندې وویشل. داسې ژوندي موجودات چې دا د بیولوژي د علم په وسیله باندې مطالعه کیږي، د خصوصیاتو اوصاف او د ژوند د طرز له امله مختلف خصوصیتونه لري. د ځینو ژوندیو موجوداتو تکثر یو ډول دی، د ځینو ژوندیو موجوداتو تکثر بل ډول دی، د ژوند ژوندیو موجوداتو د ژوند د تیرولو طرز یو ډول دی، د ځینو ژوندیو موجوداتو د ژوند د تیرولو طرز بل ډول دی. لکه د مثال په ډول باندې تاسو وګورئ، ماهیان دا د فقاریه حیواناتو یو ستر ګروپ دی، خو مګر په اوبو کې ژوند کوي او د اوبو د منحل اکسیجن څخه استفاده کوي. خو که چېرته موږ او تاسو اوبو ته ننوتو، ممکن په اوبو کې ژوند ونه شو کړلی، ځکه هلته موږ اکسیجن ته ضرورت لرو او موږ هغه سیستم نه لرو کوم چې د اوبو د منحل اکسیجن نه بیا استفاده وکړو. نو بناء موږ د وچې موجودات یو او بیا ژوندي موجودات یو، نو موږ د هوا د اکسیجن څخه استفاده کوو. بناء د هغوی سیستماتیک شکل جوړښت دی، هغه سټرکچر د دوی هغه تغییر کوي زموږ نه، زموږ سټرکچر د هغوی نه تغییر کوي. نو زولوژي هغه علم دی چې حیوانات مطالعه کوي، خو حیوانات بیا په ټوله معنا باندې دا په دوه دستو باندې ویشل کیږي. یو دا چې فقاریه حیوانات موږ ورته وایو، یا دې فقاریه حیواناتو ته موږ ویرتبراتا وایو. ویرتبراتا موږ ورته وایو. فقاریه حیوانات کوم حیوانات دي؟ فقاریه حیوانات هغه حیوانات دي چې هغوی هډوکین ساختمان ولري، هډوکین سټرکچر ولري،
بایلیټرلی سیمټریک ساختمان یا سټراکچر ولري. د ملا تیرې د مهریو څخه جوړ شوی وي. بدن داخلي سکلیټي ساختمان ولري. یو غیر فقاریه حیوانات دي. غیر فقاریه حیوانات یا انویرتبراتا. انویرتبراتا کوم حیوانات دي؟ هغه حیوانات دي چې بدن اسکلیټي ساختمان ونه لري، اسکلیټي سټراکچر ونه لري، بلکې هغوی سیستمونه ولري. بدن له ډېرو حجراتو او نسجونو او سیستمونو څخه جوړ وي، خو واحد سیستم چې په هغې کې نشته هغه اسکلیټي سیستم دی، هډوکین سیستم دی چې په هغې کې نشته. لکه چینجیان شو، لکه ملخان شو، لکه مثلا لړم شولو، لکه همدارنګه ګونګټې شولې. و هذا القیاس ډېر داسې د نړۍ په سطحه باندې دا ګروپونه دي چې دا د انتومولوژي د علم لاندې، حتی حشرات د انتومولوژي د علم لاندې څېړل کېږي. خو موږ څه وایو؟ موږ وایو چې فقاری حیوانات تقریبا په 5 دستو باندې ویشل کېږي. یو د فقاری حیواناتو ستر ګروپ چې دی هغه الوتونکي دي، یا موږ ورته ایویس وایو. ایویس الوتونکي. تاسو ګورئ څومره الوتونکي چې تاسو وینئ، څومره الوتونکي چې تاسو وینئ، څومره فقاریه حیوانات کې چې تاسو الوتونکي ګورئ، دا د فقاریه حیواناتو یو ستر ګروپ دی. دویم تاسو وګورئ، موږ ورته امپی بایوس وایو، یا په پښتو کې دي ته موږ چنګښې وایو، یا موږ ورته په عربي کې ذو حیاتین وایو. خاوندان د دوو ژوندونو چې یوه دوره د ژوند په اوبو کې تیروي او بله دوره د ژوند دا معمول دی په وچه کې تیروي. په اوبو کې د ژوند د تیرولو دوره معمولا اکسیجن د منحل اکسیجن څخه د اوبو اخلي، د برانشونو په وسیله باندې تنفس کوي. خو چې کله د بلوغ دورې ته ورسیږي، دا معمول دی بیا په وچه کې ژوند تیروي، بیا د آزادې هوا څخه اکسیجن اخلي د مختلفو لارو نه. نو همدا علت دی چې دا یې بل ګروپ دی. بل ګروپ چې موږ ورته تمساح وایو، یا دې ته موږ کرکوډایل وایو، دا یو بل ګروپ دی. یو بل ګروپ چې هغه موږ ورته ریپټیلیا وایو، یا خزندگان موږ ورته وایو. خزندگان دا د فقاری حیواناتو څلورم ګروپ دی. او یو بل ګروپ چې هغې ته موږ ممیلیا وایو، یا موږ ورته څه وایو؟ تیلرونکي موږ ورته وایو. دا تیلرونکي دا معمول دی موږ وایو چې د فقاری حیواناتو یو بل ګروپ دی چې خپلو بچیو ته د تیونو له لارې نه غذا ورکوي یا شیدې ورته ورکوي. خو غیر فقاری حیوانات یا انویرتبراتا دا په دوو دستو تقسیمیږي، چې یو وحید الحجروي حیوانات دي، یا موږ ورته یونیسلولر وایو. یو ژونکي، یو حجروي، لکه د مثال په ډول باندې انیب شو، د مثال په ډول باندې پرانیشم شو، د مثال په ډول باندې یوګلینا شوه، د مثال په ډول باندې جاردیا شوه، د مثال په ډول باندې کلایمودومناس شو. کلایمودومناس شو. و هذا القیاس تاسو ګورئ زخته ډېر. یو کثیر الحجروي یا ملټی سیلولر انویرتبراتا دي چې موږ ورته کثیر الحجروي غیر فقاریه وایو. یا ملټی سیلولر انویرتبراتا لکه د مثال په ډول باندې زه په علمي لحاظ باندې وایم، یو چینجي نوم اخلم چې هغه د لامبریک سټرس ټریس په نامه باندې یادیږي. یا موږ ورته کرمي زمینی وایو، یا د ځمکې چینجیه موږ ورته وایو. حتی د وینې د دوران سیستم لري، حتی داخلي اعضا لري، داخلي د ژوند حیاتي سیستمونه لري، خو مګر غیر فقاریه دي. څه شی دي؟ غیر فقاریه دي. نو قدرمنو محصلینو ورونو، په طبیعت کې موجودات ژوند کوي، او دا موجودات په دوه دستو باندې کټګوري شو، چې یو مړه موجودات و، یو ژوندي موجودات و. ژوندي موجودات په طبیعت کې دا د بیالوژي د علم په وسیله باندې مطالعه کیږي، او د بیالوژي علم دی چې د ژوندیو موجوداتو اوصاف، د ژوندیو موجوداتو خصوصیتونه، د ژوندیو موجوداتو د ژوند طرز، چې ژوندی موجود څنګه تنفس کوي، ژوندی موجود څنګه تکثر کوي، ژوندی موجود څنګه مومنت حرکت کوي،
د ژوندیو موجوداتو حرکتونه مختلف دي او مختلف حرکتونه د بیولوژي د علم په وسیله باندې مطالعه کیږي. دا یو جدول دی چې دا جدول ما تاسو ته تشریح کړلو، کوشش دا وکړئ دا یاد کړئ. د جدول په اخره کې دا وایم چې د ځان حفاظت، د ټولنې حفاظت، د کورنۍ حفاظت دا ستاسې ذمواري ده، ځکه تاسې د میډیکل یونیورسټۍ یا د طب پوهنځي محصلین یاست. را روان وخت تاسو ته سترګې په لار یو. الله دې وکړي چې په دې بدو حالاتو او شرایطو کې تاسې د خپل قوم او د خپل ولس او د دې خپل را روان دپاره توصیه وګرځېږئ او ستاسې په وجه باندې ابلاغات د دې اوسنۍ کړکېچنې معاضلې الله دې ورحمېږي په دې باندې. خدای تاسو ته توفیق درکړي چې دا ټول هر څه په ځان باندې عملي کړئ.